السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ است. راشد خان نن د هند IPL کې زبردست بهترینه لومړۍ لوبه ترسره کړل چې خپله لوبډله تر بریا هم ورسوله. یو ډېره تاریخي توپچونه یې ترسره کړل. په لومړي دوه اورونو کې ډېر زبردست بهترینه ویکټې ترلاسه کړې او په وروستیو کې بیا د خپلې لوبډلې دپاره ډېر شانداره بیټینګ ترسره کړ چې خپله لوبډله تر بریا ورسول او لوبډلې په بریا سره پیل وکړ. راشد خان د ګجرات ټاینټس لوبډلې لپاره په 4 اورونو کې 26 منډې ورکړې، 2 مهمې ویکټې یې ترلاسه کړې او په 3 توپونو باندې د 1 شپږیزې او 1 څلوریزې پر مټ د چنای سوپر کینګز لوبډلې ته په 15 ویکټو ماته ورکړه. 10 منډې په 3 توپونو جوړې کړې. د IPL 14م پړاو لومړۍ لوبه د چنای سوپر کینګز او ګجرات ټاینټس لوبډلو ترمنځ ترسره شوه. د لوبې په پیل کې ګجرات د لوبې پچه وګټله، د چنای سوپر کینګز لوبډلې ته یې د توپخانې بلنه ورکړه. چنای سوپر کینګز لوبډلې په ټاکل شوي 20 اورونو کې د 7 لوبغاړو په سوځېدو سره 108 منډې وکړې چې روتوراج ګیکواډ غوره توپخانه وکړه. هغه 2 منډې وکړې. همداراز موهین علي هم 23 منډې جوړې کړې. د ګجرات ټاینټس لوبډلې ته راشد خان، محمد شمع او الزاري جوزف غوره توپچونه وکړه. دوی درې واړو 2 ویکټې ترلاسه کړې. همداراز جوش لیټلي هم یو لوبغاړی وسوځوي. د 190 منډو هدف د ګجرات ټاینټس لوبډلې په 19.2 اورونو کې د 15 لوبغاړو په سوځېدو سره پوره کړه چې شبمن ګیل تر ټولو زبردسته لوبه ترسره کړه. 3 منډې وکړې. ویجی شنکر هم 20 زیاتې منډې وکړې. چنای سوپر کینګز لوبډلې ته راجیو دران 3، جډیجا او توشار دیشپانډې 1 ویکټه ترلاسه کړه. که مو دا ویډیو خوښه شوې در سره لایک کړئ، د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. دا نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پر د الله په امان.